نیکه و ممبر شاه صاحب د الله وخ نه ول خپل زمانی استادانو پورې خاندل استاد باندې گو چې ایک تات لړکا ټوټ بټوټ ټوټ بټوټ هو محمد لفظ دی کنه یعنی ماشومان له خله راغلی په الفاظو باندې ټوټ بټوټ نام تا اس کا میر سلوٹ کنه نو استاد ایمان کو راغې چې ولکو ماترا مات لکه ماترا با څنګه لري ټوټ بټوټ نه ولا ټوټ بټوټ وای کار ډېر خراب شوی دی دا یوازې هلته نه دا ټول لغه شان دی دینی اقدار زمونږه دنیوي اقدار الله نه معافي وکړي.